د خبرونو سر ټکی د افغانستان په اړه د پاکستانی چارواکو څرګندونې د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی وایي ښایي له افغانستانه د سپتمبر د 11مې برید یو ځل بیا رامنځته شي. فکر کوم چې د سپتمبر د 11مې مسئله به یو ځل بیا په افغانستان کې تکرار شي. زما اندېښنه دا ده چې داعش خراسان په افغانستان کې وده کوي او دا باید د دوی د کړنو له امله په سیمه او بهر. په ګاونډیو هېوادونو د اسلامي امارت غږ مولوي عبدالکبیر وایي ګاونډیان باید له داسې کړنو ډډه وکړي چې د سیمې د سولې او ثبات د ګډوډۍ لامل کیږي. د سیمې هېوادونه باید له داسې خپرونکو اقداماتو او څرګندونو ډډه وکړي چې د سیمې ثبات امنیت اخلالوي او د همکارۍ روحیه له منځه وړي. په کابل کې د ازبکستان نندارتون پای ته رسېدل. د دې نندارتون د مسؤلینو په وینا په تیرو دوو ورځو کې له دې نندارتون څخه 50,000 کسانو لیدنه کړې. اسرائیلو ته د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر سفر. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن په غزه کې د اوربان او د یرغمل شوو کسانو د خلاصون د نوهاتو په لړ کې اسرائیلو ته تللی دی. سلامونه، وخت مو په خیر. د خبري ټولګې ته ښه راغلئ. زه عمر خیل یم. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی وایي ښایي له افغانستانه د سپتمبر د 11مې برید یو ځل بیا رامنځته شي. د پاکستان اکسپرس ټریبیون ورځپاڼې د آصف علي زرداري له خولې ویلي چې پاکستان د اوکراین او غزې له جګړې وروسته له نړیوال لید څخه د اسلامي امارت له واکه د افغانستان وتلو په اړه اندېښمن دی. هغه همداراز خبرداری ورکړی چې د داعش په ګډون د مختلفو ترهګرو ډلو شتون د سیمې او بهر لپاره یوه ستره ننګونه ده. اسلامي امارت یو ځل بیا ټینګار کوي چې د افغانستان ټوله جغرافیه د امنیتي ځواکونو په واک کې ده او هیچا ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د بل هیواد پر ضد وکاروي. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي خبرداری ورکړی چې ښایي له افغانستانه بیا د سپتمبر د 11مې په څیر برید وشي. پاکستانی ورځپاڼې اکسپرس تریبیون د آصف علي دراني له خولې ویلي دي چې پاکستان د اوکراین او غزې له جګړې وروسته له نړیوال لید څخه د اسلامي امارت تر واکمنۍ لاندې د افغانستان د وتلو په اړه اندېښمن دی. هغه همداراز خبرداری ورکړی چې د داعش په شان د مختلفو ترهګرو ډلو شتون د سیمې او بهر لپاره یو ستره ننګونه ده. زه فکر کوم چې د سپتمبر د 11مې مسئله به یو ځل بیا په افغانستان کې تکرار شي. زما اندېښنه دا ده چې داعش خراسان په افغانستان کې وده کوي او دا باید د دوی د کړنو له امله په سیمه او بهر کې د ټولو لپاره د اندېښنې سرچینه وي. ایران، مسکو او په پاکستان کې دننه ډېر عملیات کوي، نو که دا کار دلته وشي بل ځای کې هم کیدای شي، نو دا باید د ټولو لپاره د اندېښنې وړ وي. د پاکستانی طالبانو سره د مقابلې لپاره د پاکستان د اختیاراتو په اړه آصف درانی وایي چې د پاکستان ډیپلوماسۍ کار کوي او هغه باوري دی چې پاکستان به ټي ټي پي مسئله هواره کړي، سره له دې چې د افغانستان اسلامي امارت د دې ډلې د پټن ځایونو په وړاندې اقدام کولو ته زړه نه ښه کوي. پاکستان و سیاسینو باید سه جان نفهمه که حادثه از سپتمبر یک درامه یا یک بازی بود که برانداخته شد بنابر مقاصد و اهداف خاصی که امریکا به دیر انجام میداد. اما این که پاکستان بار دومی صحبت را با میگن که باید اتهام برای افغانستان وارد میکنه که گوی از افغانستان بار دوم صورت میگیره، اطمان کنم برنامه دیگه هم از در را خود پاکستان رو را بازی میکنه، صرف میخواه آدرس تغییر بده. په همدې حال کې اسلامي امارت وایي له افغانستان څخه هیڅ یو هیواد ته ګواښ نشته. د اسلامي امارت د ویان مرستیال ټینګار وکړ چې د افغانستان ټوله جغرافیه د امنیتي ځواکونو په واک کې ده او هیچا ته به اجازه ورنکړي چې د افغانستان خاوره د بل هیواد پر ضد وکاروي. افغانستان د هیڅ هیواد لپاره تهدید نه ده. د افغانستان اسلامي امارت په کراتو واضح کړی چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر خلاف نه کارول کیږي او نه چاته اجازه ورکوي چې د افغانستان له خاورې نه بل هیواد ته تهدید متوجه کړي. په دې اړه ټولې اندېښنې موږ ردوو او یو ځل بیا په ډاګه کوو چې د افغانستان ټوله جغرافیه د افغانستان اسلامي امارت د ځواکونو تر ولکه او بشپړ تسلط لاندې دي. د افغانستان د دفاع وزارت تر وړاندې ویلي وو چې داسې شواهد هم شتون لري چې داعش وسلوال له پاکستان څخه د افغانستان خاورې ته دننه کیږي.
د ریاست الوزرا مرستیال پر گاونډیو هیوادونو غږ وکړ چې له داسې کړنو څخه ډډه وکړي چې د سیمې د سولې ثبات د ګډوډۍ لامل کیږي. مولوی عبدالکبیر هیله څرګنده کړه چې د سیمې هیوادونه او ګاونډیان به د افغانستان روان حالات درک کړي او غیر مسؤلانه څرګندونو څخه باید ډډه وکړي. د ده په وینا اسلامي امارت خپله بهرنۍ تګلاره داسې جوړه کړې چې له اقتصادي پلوه هم خپلواکه ده. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر په ګاونډیو هیوادونو غږ وکړ چې له داسې کړنو ډډه وکړي چې د سیمې د سولې او ثبات د ګډوډولو لامل ګرځي. مولوي عبدالکبیر هیله څرګنده وکړه چې د سیمې هیوادونو او ګاونډیانو به د افغانستان روان حالات درک کړي او غیر مسؤولانه سرګرنونې او کړنې به ونه کړي. د سیمې هیوادونه باید له داسې فرونکو اقداماتو او څرګندونو ډډه وکړي چې د سیمې ثبات امنیت اخلالوي او د همکاریو روحیه له منځه وړي. اسلامي امارت د جګړې او کړکېچ طرفداره نه دی، خو د یو مشروع نظام په توګه د خپلې خاورې او خلکو د دفاع مسؤلیت لري او د دې مسؤلیت په ترسره کولو کې به له هیڅ ډول هڅو ډډه ونه کړي. هغه وویل چې په تیرو سلو کلونو کې د وخت هیڅ واکمن د ستونزو پر اصلي لاملونو فکر نه دی کړی او اساسي حل یې نه دی موندلی. نوموړی وایي چې له سلو کلونو وروسته اسلامي امارت د جګړې، سیاست او اقتصاد ډګر وګاټه او د افغانستان سیمې او نړۍ حالاتو او سیاست ته په کتو یې خپل بهرنۍ سیاست داسې طرح او ترتیب کړ چې اقتصاد محوره او خپلواک واوسي. په تیرو سلو کالو کې د وخت هیڅ زمامدار د ستونزو په اصلي ریښو فکر ونه کړ، د حل یوه اساسي لاره یې پیدا نه کړله او د افغانستان سیاست یې د تاریخ په اوږدو کې ناپیلی پاتې نه شو، چې له امله یې جګړو دوام وکړل. په افغانستان کې د یرغلونو ماتې او د افغانانو بریاوو دا خبره عامه کړه چې افغانان د جګړې ډګر ګټي خو د سیاست په ډګر کې ماتې خوري. الحمدلله دا ځل موږ دواړه ډګرونه ګټلي. د اسلامي امارات چارواکي زیاته کړه چې اسلامي امارات هڅه کوي د افغانستان له ستراتیژیک موقعیت څخه په استفادې سره مرکزی او جنوبي آسیا ترمنځ د سیمه ییز اتصال او ترانزیت په برخه کې ستر ګامونه پورته کړي. ورس دا نه پیژني چې نن ژبګني نسته، قوم پرستي نسته، ولایت پرستي نسته. نن هغه شیان، هغه جګړه مارانو، هغه کسان چې د قدرت په خاطر باندې هر څه کول، هغه نن نسته. اصول دي، قوانین دي، شریعت ناپېز دي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال په غزه کې روانه جګړه وغندله او ویل تر څو چې د فلسطین جګړه پای ته نه وي رسیدلی په سیمه کې به سوله نه وي. ایران وایي له افغانستان سره د پولې د تړلو تر 300 کیلومتره زیاته پروژه به د روان کال تر پایه بشپړه شي. د ایران د ځمکنیو ځواکونو قمندان وایي له افغانستان سره د ختیځې پولې د تړلو 330 کیلومتره پروژه به د روان کال تر پایه بشپړه شي. اسلامي امارات تر دې وړاندې ویلي چې دا کار له دوی سره په همغږۍ ترسره کیږي، حال دا چې د پولې امنیت د افغانستان په غاړه دی. ایران په دې وروستیو کې له افغانستان سره پر پوله د اغزن تار لګولو پرېکړه کړې ده او اوس یو پوځي چارواکي ویلي چې د روان کال تر پایه به له افغانستان سره د ختیځې پولې 330 کیلومتره مزار بشپړ کړي. د ایراني رسنیو د راپور له مخې سرس امان الهي زیاته کړې چې دا پروژه د ایران د داخلي امنیت د تامینولو په موخه ترسره کیږي. د روان کال تر پایه به له افغانستان سره د ختیځې پولې د تړلو 330 کیلومتره پروژه بشپړه شي. د ایران او افغانستان پر پوله د دیوال جوړول به په هیواد کې دوامداره امنیت تامین کړي. ایران او افغانستان اوږده پوله لري، خو تر اوسه پورې بیا د ایران خاورې ته ګواښ متوجه شوی نه دی. تېره ورځ د ملي دفاع وزارت سرپرست وویل چې د پولو امنیت ساتي او هیوادونه دی په پولو کې د افغانستان پوستو جوړونو ته مشکل نه جوړوي. سرحدات با دیوارهای سیمی و کنکریتی برای جلوگیری از تحرکات تهدید آمیز نتوانست موثر باشد. مرزهای دو آلمان، اسرائیل و پاکستان ثابت ساختند که روابط و تغییر مفکوره‌ها به گونه عصری و دوستانه مؤثریت بهتر برای تأمین امنیت کشورها دارند تا تعمیر دیوارها و حصارکشی‌ها. طرح جدید کشور ایران در مورد تأمین امنیت سرحدات بین افغانستان
بالای تأمین امنیت هر دو کشور تاثیرات مثبت دارد. از قاچاق مواد مخدر، قاچاق اموال غیر و ورود اراس افغانان و قاچاق انسان بین هر دو کشور جلوگیری می شود. ایران اسلامی امارات سره په همغږی د پولې د تړلو پلان عملی کوي. اسلامی امارات په وار وار ویلي چې د افغانستان خاوره به د هیڅ هیواد پر ضد ونه کارول شي. داسې ایران غواړي په خپله خاوره کې د انسداد مرضي په نوم یو پروژه تطبیق کړي. دا د دوی حق ده او دوی کولی شي د خپلو پولو د امنیت څخه د لا ډاډمن کېدو په موخه امنیتي اقدامات ترسره کړي. البته دغه چارې هم د افغانستان اسلامي امارات سره په توافق او په ګډه همغږي ترسره کیږي. د ایران د شمال ختیځې پولې د بندولو پلان په 1403 هجري لمریز کال کې د ثور په میاشت کې پیل شو. ایران د دغه پلان د امریکا لپاره خپلو وسلوالو ځواکونو ته 3 میلیارد ډالر ورکړي دي. پاکستان په تیرې و میاشت کې 3000 افغان کډوال ایستلي دي. پاکستانی رسنیو ویلي دي چې په تیرې و میاشت کې 2200 افغانان له پاکستان خپل هیواد ته ستانه شوي دي. دا اخراج د پلان له پیل راهیسې تر اوسه 691000 څخه ډیر افغانان بیرته هیواد ته ستانه شوي دي. پاکستانی رسنیو راپور ورکړی دی چې د چنګاخ میاشتې له 11 څخه د اسد میاشتې تر 28 نیټې پورې 1540 ماشومان، 9360 ښځې او 1826 تنه افغان نارینه له پاکستان څخه ایستل شوي دي. د پاکستانی رسنیو د راپور له مخې دا کډوال بیا 640 موټرو په واسطه افغانستان ته ستانه شوي دي. په دې ترتیب پاکستان په تیره میاشت کې 2000 افغان کډوال شړلي. پاکستانی چارواکی وایي د غیر قانوني کډوالو د اخراج لړۍ ته دوام ورکوي. البته یو بدلون شته چې هغه وخت کې چې کله اعلان شو نو شکایت وو د ځینې افغانانو چې پولیس تنګي یا په زور مجبور شوي دي پاکستان خپل هیواد ته د واپس د ستنېدو په اړه باندې، خو اوس د پاکستان پالیسي د کډوالو په اړه باندې هغه بدله ده. اوس په زور باندې ناسوک مجبور کوي که هغه بې اسناده دي که هغې سره اسناد دي. او تاسو ته خو به یاد وي چې پاکستان د پی او آر کارډ چې کوم رجستر افغانان دي د هغې په موده کې تر راتلونکي کال د جون 1 پورې توسیم کړې ده. که څه هم نړیوال سازمانونو او اسلامي امارت په وار وار پر پاکستان غږ کړی چې په زور د مهاجرینو اخراج بند کړي، خو اسلام آباد د دغه پلان د عملي کولو هوډ لري. د اخراج د پلان له پیل راهیسې تر 691000 څخه ډیر افغانان بیرته افغانستان ته ستانه شوي دي. ارقام منتشر شده در خصوص مهاجرین بازگشت داده شده اجباری به افغانستان آمار نگران کننده است و لازم است زمینه گفتمان‌های دیپلماتیکی برای چشمانداز استراتژیک در نظر گرفته شود. ل پاکستان څخه د افغان اکډوالو د ایستلو لړۍ په 1402 کال د میزان په میاشت کې پیل شوه. له پراخو نړیوالو نیوکو سره سره پاکستان د افغان کډوالو شړلو ته دوام ورکوي او هر ورځ په لسګونه افغانان ایستل کیږي. ملګری ملتونه وایي 2023 کال د مرستندویه کارکونکو لپاره یو تر ټولو خونړی کال و. د بشری مرستو د همغږۍ لپاره د ملګرو ملتونو دفتر د بشری مرستو د نړیوالې ورځې په مناسبت ویلي چې په 2023 کال کې په 3000 هیوادونو کې 280 مرستندویه کارکونکي وژل شوي دي. دغه سازمان زیاته کړې چې 2024 کال د تیر کال په پرتله د ژغورنې لپاره ډیر وژونکی و. د سازمان په یو بیانه کې خبر ورکړی او ویلي دي چې د روان کال د اګست په 10 نیټه پورې په ټوله نړۍ کې 102 کارکونکي وژل شوي دي. د بشري چارو د همغږۍ لپاره د ملګرو ملتونو دفتر زیاته کړه چې په 2023 کال کې د مرستندویه کارکونکو تر نیمایي زیات مرګ ژوبله په غزه کې ثبت شوې ده. سوډان، سویلي سوډان او یمن د نورو هیوادونو څخه دي چې په 2023 کال کې مرستندویه کارکونکو د تلفاتو تر ټولو لوی شمېر لري. د وچا په یو بل اعلان کې اعلامیه کې راغلی دي چې اوس مهال په افغانستان کې د سیمه ییزو او نړیوالو غیر دولتي موسسو له 15 زرو څخه زیات کارکونکي د ښوونې او روزنې، ماین پاکۍ، د خوراکي توکو، د مرستې، روغتیا ساتنې او د رواني ساتنې په برخو کې کار کوي، چې د وچا د اعلان له مخې
په 2023 کال کې 2.1 ته لوړ شوی دی. په افغانستان کې له میلیونونو مرسته غوښتونکو سره مرسته کړې ده. د اوچا د اعلامیې له مخې مرستندویه کارکوونکي پلان لري چې سږ کال په افغانستان کې له 1.3 میلیونه خلکو سره مرسته وکړي. د امر بالمعروف او نهی علی المنکر وزارت سرپرست وایي حجاب پر ښځو فرض دی او یو الهي حکم دی، نو په عملي کولو کې به یې هیڅ ډول هڅې ونه سپموي. محمد خالد حنفي زیاتوي چې د خلکو شکایتونه څیړي او خلک باید له خپلو حقونو څخه د سرغړونو په اړه دې ادارې ته شکایت وکړي. د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت سرپرست کندوز ولایت ته سفر وکړ او د دغه ولایت له چارواکو او ملکي کارکوونکو سره یې وکتل. محمد خالد حنفي وایي په دې وروستیو کې د شکایتونو د اورېدلو قانون لاسلیک شوی، د خلکو شکایتونه د هغې له مخې څیړل کیږي. هغه به یو هفته به دلته یي ستاسو د ولس شکایت اوري. که اړوند اداره په هر چا باندې شکایت لري، که په محاکمو لرئ، نو موږ دې ته حاضر یو چې ستاسو شکایت واورېدلی شي، بیا د هغې تدارک وشي، د هغې تعقیب وشي او هغه به جدن حل کیږي. حنفي زیاتوي چې حجاب د خدای حکم او پر ښځو فرض دی، نو له همدې امله دوی د خدای د فرمان په پلي کولو مکلف دي او په دې برخه کې هیڅ ډول هڅې نه سپموي. چې دغه زنانه بالغ شي نو دوی پرده وکړي، نو دا حجاب از سر تا پای محجوب او مستور فرض عین است، حکم خداوندی است و حکم خداوندی تطبیق سر مسئولین فرض است که تطبیق کند. چې کله خبره ده موضوع د حجاب راشي، نو بیا هلته کفري نړۍ وخوځېږي. د کندوز اوسیدونکي غواړي چې د دې وزارت محتسبین باید په لومړي ګام کې له خلکو سره ښه چلند وکړي او خلکو ته مشورې او توصیې ورکړي. نام بالمعروف سیس ما شما قرآن داریم حدیث داریم، حضوری بر خودش به ما مردم خوب است ولی لیکن سختگیری جاف است. هر جوان تقاضا داره، جوانی ذات مردم است، هر رقم خدا جور میکنه. خیر ما میگم ما شما مسلمان هستیم، مسلمانی کسی گذشت نمیکنه. د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت سرپرست تیره ورځ په تخار ولایت کې په یو کنفرانس کې د یونما راپور ته خبرګون ښکاره کړ. ویل چې په افغانستان کې د ښځو شرعي حقونه تامین شوي دي. په هرات کې بڼوال سږ کال څه باندې 260,000 تنه انګور راټولوي چې د تیر کال په پرتله 15% زیاتوالی ښیي، خو د انګورو بازار کمزوری دی او دا مهال 4 کیلو انګور له 40 تر 50 افغانیو پورې پلورل کیږي. د هرات د کرنې او مالدارۍ خونه وایي د انګورو د صادراتو لپاره کومه لاره نشته. له همدې امله بڼوال اړ دي چې د خپلو حاصلاتو نیمایي په ممیزو بدل کړي. د دغه ولایت زیاتره انګور په کورنیو بازارونو کې پلورل کیږي. د هرات لشنو او انګورو ډک باغونه سږ کال د تیرو کلونو په پرتله حاصلات ډیر دي. د دغه ولایت د کرنې او مالدارۍ ریاست وایي سږ کال د انګورو حاصلات له 260,000 میټریک ټنو څخه زیات دي. په مجموع کې حاصل زموږ د پیشبینۍ په اساس باندې 260,000 میټریک ټنه پیشبینۍ لرو چې انشاءالله زموږ د دې حقیقتونو لاسته به سږ کال د انګورو حاصل رسیږي. دا په هرات کې د انګورو موسم دی او د دې میوې حاصلات اوس خپل اوج ته رسېدلي دي. باغ لرونکي وایي د پلور بازار یې ډېر کمزوری دی. د میوې د صادرولو لپاره هیڅ لاره نشته، یوازې په کورنیو بازارونو کې بازار شتون لري. تمام یعنی باغای انگوری که هستن نسبت به سال قبل حاصلات بیشتری داره، ولی متاسفانه بازار نداره نسبت به سال قبل. سال قبل که بود انگور کمتر بود ولی بازار بود. اگر امکان داشته باشه یا انگور مار یا کشمش مار به بازار جهانی انتقال بدم، یا حداقل همون تجارای ما یا از طریق بزرگای اماراتی ما بتونن که راه دلیزای هوایی باز شه و بتونن که همین محصولات زراعتی انتقال بدن که تا بتونن که حداقل همون دیقان خود خور بتونه اکمال کنه. در هرات د میوې د عمده پلور بازارونو څخه دی. هره ورځ له دغه ولایت څخه سلګونه ټونه تازه انګور دغه مارکیټ ته داخلیږي، خو مارکیټ په ټپه ولاړ دی. باغداران نشي کولی خپل محصولات وپلوري. قیمت انګور هرات امسال متاسفانه خیلی پایینه، چون انگور صادر نمیشه و اکثریت دیاقینی که ما میبینیم داد از این میزنن که واقعا انگور ارزونه. سال زحمت میکشم
رنگ میبرم، خونبه میبرم، دمه که به بازار میارم معنی میدم 50 روپیه، 60 روپیه، 40 روپیه، این کوتاه و زور خونه میشه، زحمت خود خونه میشه. ده هرات کرنا مالداری خونوی لدغه ولایت خدمت میود صدر ول لپاره حد سی روان دي تر اوسه نتیجه نه ده ورکړي او نه دي توان دي لچ ده هرات میوي نړیوال بازارونو ته ولیک دی. باغدارای ما اوقدر که زحمت میکشن اوقدر حاصل به دست میارن، پول بسیار به پول بسیار ارزانی به فروش میرسونن. ما امیدواریم که به تلاش مقام ولایت و اتاق محصولات زراعت و مالداری و ریاست دارد بتونیم همی میوه هرات بخصوص انگور و انجیر و کشمش هرات صادر کنیم. ده هرات انگور و ده تیت بایل عمل هر کال ده هرات باغ لرون که ده میوه نمایی حاصلات پا ممیز و بدلوی او پا کورانه بازارنو که تقاضا بیر دیر تیت ده. د خبرونو دوام. اوس هم اقتصادي خبرونه. کابل کې د ازبکستان تولیدات او محصولات نندارتون پای ته ورسید. د دې نندارتون د مسولینو په وینا په تیرو دوو ورځو کې له دې نندارتون څخه څه باندې 50,000 کسانو لیدنه کړې. دوی زیاتوي چې تیرو دوو ورځو کې د افغانستان او ازبکستان د خصوصي او دولتي سکتورونو ترمنځ د اقتصادي فعالیتونو د پراختیا په برخه کې 50 هوکړه لیکونه لاسلیک شوي دي چې مالی ارزښت یې څه باندې 2 میلیارد ډالر ښودل شوی. کابل کې د ازبکستان د تولیداتو او محصولاتو نندارتون، هغه نندارتون چې د تیرې شنبې په ورځ د افغانستان او ازبکستان د چارواکو له لوري پرانیستل شو، شاوخوا 200 ډوله محصولات او تولیدات نندارې ته پکې ایښودل شوي وه چې نن بیا پای ته ورسېد. ځینو ازبکستاني شرکتونو مسؤولین یاد نندارتون ګټور بولي او وایي چې خپل ګڼ محصولات او توکو لپاره یې دا نندارتون د بازار موندنې یوه ښه وسیله شوه. زماله نظر د دوړو هیوادونو ترمنځ اقتصادي اړیکو د پراختیا او همدارس په افغانستان کې د ازبکستان د تولیداتو لپاره د بازار موندنې او همدارس د ازبکستان د تولید لپاره افغانستان کې ښه مارکیټ شته. هیله لرو چې دا نندارتونونه نور هم زیات شي. په افغانستان کې زموږ دوه ورځنی نندارتون کې زموږ محصولات او تولیدات په خورا زیات اندازه د خلکو خوښ شول او همدارس زموږ تولیدات هم دلته خلکو ته معرفي شول. هیله لرم چې د دواړو هیوادونو ترمنځ اقتصادي اړیکې نورې هم د داسې پروګرامونو له لارې پراخې شي. د افغانستان د نړیوال نندارتون مسؤولین وایي چې په تیرو دوه ورځو کې په کابل کې د ازبکستاني پانګوالو له نندارتون څخه څه باندې 50,000 هیوادوالو لیدنه کړې او د دواړو هیوادونو دولتي او خصوصي سکتورونو ترمنځ د اقتصادي اړیکو د پراختیا په برخو کې څه باندې 50 هوکړې چې مالي ارزښت یې له 2 میلیارد ډالرو اوړي لاسلیک شوي. خصوصي سکتور بلی و ترمنځ باندې چې په هغوی باندې کار روان دی، ارقام را ټولیږي، نو زما په انډول چې د 2 میلیارد ډالر نه پورته تفاهمنامې په امضا رسېدلې دي. بلی و د هیواد سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤولین وایي چې د افغانستان او ازبکستان ترمنځ د اقتصادي اړیکو د پراختیا لپاره دا ډول نندارتونونه مهم دي او له اسلامي امارت څخه غوښتنه کوي چې له ټولو ګاونډیو هیوادونو سره د اقتصادي اړیکو د پراختیا لپاره داسې نور اقدامات هم ترسره کړي. دغه رقم نمایشګاوې چې جوړیږي دا د افغانستان او ازبکستان د دواړو د خصوصي سکتور په ګټه دي او همیشه موږ دا کوشش کوو چې څنګه وکولی سو داسې نمایشګاوې نورې جوړې کړو. زموږ به دا موږ کولی سو چې ازبکستان د 2 میلیون پاپولیشن سره وصل کړو چې په هغه کې جنوبي آسیا او هند شامل دي. و از امارت اسلامي افغانستان تقاضا داریم همچون نمایشگاه ها به شمول ازبکستان، قزاقستان، آذربایجان، تاجیکستان و ایران برگزار شود، روابط بین کشورها بهتر میشه و اقتصاد ما پیشرفت میکنه. د دې نندارتون پرانیستې ته د ازبکستان صدر اعظم په ګډون یو شمیر چارواکي افغانستان ته راغلي وو چې د هیواد څو وزارتونو سره یې بیا هوکړه لیکونه هم لاسلیک کړ او هم د اقتصادي ودې ژمنتیاو لپاره هوډ تازه شو. ملا عبدالغنی برادر په پکتیکا کې د پلتونی بند جوړولو پرانیستنه وکړه. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال په دې ولایت کې ویلي دي چې د پیاوړي اقتصاد لپاره کرنه او زراعت مهم دي او د پرمختګ لپاره بیا اوبه تر ټولو ډیر مهم عنصر ګڼل کیږي. برادر په وینا اسلامي امارات په پانګوالو غږ کړی چې د اوبو د مدیریت په برخه کې پانګونه وکړي. اسلامي امارات دا درکړې ده چې د پیاوړي اقتصاد
د لودولو لپاره زراعت او د زراعت د پرمختګ لپاره اوبه تر ټولو مهم دي. همدې موخې ته د رسېدلو لپاره اسلامي امارت د اوبو مدیریت په خپلو لومړیتوبونو کې نیولې او پوره توجه یې ورته کړې. دا به 1.5 متره لوړوالی لري او 25 میلیونه متره مکعب اوبه به زیرمه کوي چې ورسره تقریبا 1 مېګاواټ به برق هم تولیدوي چې هغه د مرکز لپاره ښه کفایت کوي. د اسعارو نرخونه هم دیست را از مونگا ده خبری طولگا پایت رسیگی تر بیاخه وقت. ده دیخ پروانه ملاتر کون که؟ افغانستان که ده 4G تر طولو چطکا او استرا شبکه.